السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بادام احمدی د چینل ملګرو دا ډیر ډیر سلامونه احترامات اعلی دیو کې چټول خوشاله او توکاله ژوند لري ملګرو په دې رسو کې د هیواد په اکثر ولایتونو کې سیلابونه راوتلی او سیلاب د منګ افغانانو ته ډیر درانه تلفات جانی تلفات او مالی تلفات دواړه اړولی دي زما د ټولو افغانانو وروڼو نه افغانان چې ډیر باعزته ډیر مخلصه ډیر وطن دوسته خلک دي نو په دې سخت وخت کې ټول افغانانو سره لاس په لاس شي او د ټولو لاس نیوای وکړي الله پاک هم ټول کامیاب او خوشحاله او سوکانه لره او الله پاک دې د هیواد نه ټول نورو آبادونه وساتي مننه